Bismillahirrahmanirrahim. Complex calculation pe Excel ke sarange kigi no da yo example putru ban zeta ost clear kaum baldach padakh ki munga sa formula vele ve aga formula da jishu wala ve aga string wala ve aga formula use bam padauza ke wakso for example da zo mo select kralo e dauza na marsh kralo o da ma check kralo da ma yo pe yo specific color for example padakh color sara mo highlight kralo دغلا زت شاور کام دغلا زویر کام هیډینګ کلکولیشن اور سرچ شاور کام کمپلیکس سره کمپلیکس کلکولیشن اور تزیم یوزینګ سټوډنټ ډیټا یا مطلب دا ان ڈی ایم سی او دلته م ڈی ایم سی اور سره ور کړل اوس دا چې کوم ټیکست ته دا ټیکست په زت شکم دا به زوایټ کم ا دوز نه بولډ به کم لګ به زت شکم ریسایز به کم کورا دل تا زد اوست ریندم ڈیٹا آچه و موال خدا دل تا ون لیٹ چی او سٹوڈنٹ تیم او سر چش دی آغا دی دی چه بیسونه دا آغا رو نمبر سٹارت تی زد غوانم چی زد دا چکم پا ڈریگ ان ڈراب بانده دوزه پر راولم دل تا کتاسو خیلو که دا سیم ویلیو ریپیٹ شولا دل تا پا دا آٹو فیل آپشن بانده بکلیکو که دل تا بچه سیریز بتا جوڑ که نو دل تا تاسو کتای شو ده ما سره چشی تا کنورد شو دا سیریز تا کنورد شولو دا بزد دوزه نا سلیکت کم و لگ بی غرد کم دا سه دا ایریا بم زه سلیکت کم ای دوزه نا دا بزه بولد کم ای بولد نباد بچه شه کم دا بزه ریسایز کم ریسایز مکرلا ریسایز نباد بزه چه وکم فور اگزامپل دا ما ریسایز کرلو زه دل تا غانم چه دل تا ما سره رینڈم ڈیٹا روشی رینڈم ڈیٹا فور اگزامپل نیم ون دا ما سره پیلا نیم ده دا سه بزه دا ڈریگ اینڈ ڈراپ کم و دل تا ما سره ٹوٹل سومره نیم رالل سیکس نیم رالل د دغه نیم چې دا رول نمبر دی مو سره دل ته ډیټا دا ټوټل پکې راو بوسو زه دا کمپلیټ رینج سلیکټ کوم ځکه چې زه دغه کې رینډم ډیټا اچم مطلب سو ایک چول ډیټا هو نه ډمی ډیټا صرف کلکولیشن د پوره فور اگزامپل دل ته مو یو فنکشن یوز کړو رینډ بیټوین پر رینډ بیټوین کې زه غواړم چې مو سره د 33 نه کم مارس پکې راشي نو زه به چې ورکم دل ته به ورکم 30 اور سره به چې ورکم 65 مطلب دا په دغه رینج کې مارکس ته مو سره راشي اوس که زه غواړم چې دا د مو سره په ټول سیل کې اپلای شي دا حالان کې په فرست نمبر د فزیکس چې کوم ای سکس سیل دی په دغه کې صرف که زه ډایرکټ انټر ووهم خو زه په ټول سیلس کې دا فارموله اپلای کوم کنټرول به پریس کوم انټر به ووهم په ټول سیلس کې دا ډیټ یې مو سره څه شوله دا راغله اوس په دغه رینج په څه شي په منځ کې وي دا به رینج وي به 30 او د 65 په منځ کې دا به زه فار اگزامپل دلته ما یو کلیک وکړلو دوزه کې زه څه شی کوم زه یو فنکشن استعمالوم فار اگزامپل دلته ما ولیکلو ډیټ او دلته ما څه وکړو دلته ما یوز کړلو ټو ډے فنکشن انټر مکړلو که دلته ما دا ټو ډے فنکشن نه مخکې ایکول نه ولیکله ایکول به ولیکم انټر مکړلو نو دلته ما سره څه راغلو انن ریزی فنکشن راغلو نو که دلته تاسو خیال وکړو دلته ما سره 31 او 30 پکې د دوی ډیټ راغلی که زه مثال په تور باندې یو بل آپریشن وکم دا دو ځنه سلیکټ کړم دغه باندې څه فارمیټنګ وکم فار اگزامپل دو ځنه م بولډ کړلو لږ ریسایز کړم دنه علاوه دا مم سلیکټ کړلو فار اگزامپل بولډ م کړلو هایلایټ م کړلو فارمیټنګ م پوه کړلو لږ م شی کړلو ریسایز م کړلو اوس دل ته زه څه کلکولیشن کړل غواړم دا کلکولیشن زه په څه شي کوم په دغه ډیټا باندې کوم ګوره یو موږ سره ټریډیشنل چې کوم مطلب موږ سره نارمل آپریشن دی د ټوټل دپاره و یو موږ سره دی کمپلیکس آپریشن دا کمپلیکس آپریشن په نارمل کې ډیفرنٹ در شو کوم فار اگزامپل دلته مو چې وکړلو دلته مو سره څه سپیسیفیک ایریا کې به دا آپریشن راغلی دلته مو دا کلیک وکړلو دلته ممکن دی چې مو سره په ملټیپل سیلز کې ډیټا دا ممکن دی چې کم راوشي ګوره زه بیا تاسو ته چې کوم دا کمپلیټ رینج سلیکټ کوم زه ولا کم ماز کزدن ولا کم ور کوم دلته مو یوز کړلو رینډ بیټوین پر رینډ بیټوین کې مو ور کړو 27 دلته مو شر کړو 33 مو ولا ور کړلو مله په دغه رینج کې دا مو سره ویلیو راشي انټر مکړلو نو که دلته تاسو خیال وکړو میکزیمم ویلیو چې دا 33 نه کم دی چې کم دی دلته مو کنټرول سی زین چې دا مو سره بار بار نه چینج کیږي ای دا زنه مدا کاپی کړلو دلته بز چې وکم پیسټ سپیشل لبراشم په پیسټ سپیشل کې بدا دلته پیسټ کې مزه ویلیو فار اگزامپل دلته مو از ویلیو دلته پیسټ کړل اوس په دایمو سره ویلیو شو دا به نه چینج کیږي دلته که تاسو وکړو دا اوس مو سره ډیټا شو دا به نه چینج کیږي اوس دا موږ سره نارملی گریس مارکس خلق دلته به زولی کم چې دا موږ چې کو دا ز پاس کوم په چې شیمانه په گریس مارکس سره فار اگزامپل دا چې کوم دی اوس کې دا سټوډنټ دی دا گریس مارکس په ترو باندې زه دا اوس کې چې کوم گریس مارکس په ترو باندې زه دا پاس کوم د سټوډنټ سچا مارکس چې مطلب د 30 نه زیات دی از پاس کوم
یا مطلب دا چې دغه لزه برابراوم مینیمم چې کم اس کم 30 مارکس وي دلته اوس هم سره دلته چې د کوم سټوډنټس دا راولو فار ایگزامپل پاسینګ مارکس څومره دی پاسینګ مارکس 33 دلته به زه ولیکم په بغه کې ور سره چې پاسینګ مارکس یې موږ سره پاسینګ مارکس دا څومره دی د موږ سره دی 33 نو دا به زه 33 ته ورسوم اوس څنګه به دا 33 ته زه رسوم دا مارکس ته فار ایگزامپل دلته به ور سره زه ولیکم پلس 1 دا 27 ته دلته به ور سره ولیکم پلس 6 فار ایگزامپل دا 28 ته دغه سره به زه څه ولیکم ای دغه سره به ولیکم 5 انټر مکړلو دا اوس کا وکسي دغه نه 33 33 روسی دلته زه دا څه کوم په سم فارموله باندې فار ایگزامپل مو سم فارموله په دغه باندې اپلای کړه انټر مکړه دلته تاسو کتای شو دنه مو سره څه راغلو دنه مو سره 0 راغلو اوس دلته زه غواړم په دا کمپلیکس فارموله باندې چې زه دا څه دا سره زه سم کوم او مو سره د اکچوال ریزلت راشي ګوره دلته مو په ډرګ اند ډراپ باندې دا څه کړلو فلش فیل افیکټ سره په د ټول سیل باندې دا اپلای کړلو فار ایگزامپل که زه وغواړم چې مو سره څه وشي دا ډیټا اوس که دلته زه وکسم 33 پاسته 33 پاسته خو دا فیل دی دلته به زه څه وکړم پلس دلته به زه 4 وکړم انټر مکړلو دلته که خیال وکړو دا مارکس کم شول نورم کم شول دا پکې کاونټ نه شول داسې که زه دا وکسم دا درې وړم په لږو لږو نمبرو باندې فیل دی دا مې 33 کړلو دلته راغلم دا مې څه کړلو فار ایگزامپل ای دغه سره مو ولیکلو چې پلس او زه به څه وکړم پلس 4 په 4 باندې مو سره دا پاس کیږي داسې دا به وکسم دلته څه کیږي پلس 5 باندې مو سره دا پاس کیږي که دلته وکسي اوس دا پاس شو خو دلته ټوټل ریزلټ کې 0 راغلو دا به موږ سره څرنګه کیږي ای دغه لپاره موږ یو کمپلیکس اپ اپریشن کو خو دلته زه څه فنکشن دی چې دا به زه یوز کوم دلته زه تاسو ته لیکم په دغه سیلز کې دا به زه هایلایټ کوم ای دغه زنه به لیکل په وایټ کوم دا به زه څه کوم بولډ به کوم چې تاسو ته ویزیبل شي لکه بوله سایز زیات کوم اول دا چې دلته به زه فایند فنکشن استعمالم فایند د چه شي لپاره ګوره په دغه ځای کې چې کوم موږ سره دا پلس سیمبل راغلی دا پلس سیمبل یا مطلب دا پلس اپریټر لوکیشن فایند کې دوه لپاره ګوره دلته زه څه کوم زه فایند په فایند کې مو څه ورکړلو زه څه فایند کوم زه پلس فایند کوم په کوم ځای کې فایند کوم زه دا فایند کوم کاما په یو ټیکس کې هغه ټیکس دا انټر مکړلو دلته مو ته چې پلس د لیفت سایډ نه دا په ترډ پوزیشن باندې دی موږ سره څه وشو پوزیشن فایند کې دوه لپاره موږ فایند دا سترنګ یو فنکشن دی دا تاسو سره څه کې یو سپیسیفیک اوس خبره خبره دا چې دا سترنګ دی او دا نمبر دی نو دوه فنکشن دی موږ سره دلته موږ سره یو فنکشن دی ایز ټیکسټ بلی موږ سره چې شه ایز نمبر زه دا ګورم موږ خو ګڼو چې دا نمبر دی خو دلته به په اپلای کو چې دا نمبر دی او که نمبر نه دی فار ایگزامپل دا مو دوه ځنه سلیکټ کړل هایلایټ مکړل کلر مو له وایټ کړلو بولډ مکړلو دلته زه دا نمبر کمی سوال په تور باندې دا ایز نمبر فنکشن په تورو مواله سره ټرو راغلو نو دا به نمبر وي انټر مکړلو دلته فالز راغلو دا نمبر نه دی زه به دلته په ټیکس فنکشن باندې وکسم ایز ټیکسټ په ایز ټیکس کې به دا ویر کم انټر مکړو دلته ټرو راغلو ایټ مین چې دلته دا کنسیډر کوي ایز ا سترنګ نو په سترنګ کې د سرچنګ د یو سپیسیفیک کریکټر د پاره موږ چې استعمالاله شو فایند فنکشن استعمالاله شو کلیر شولو خې دغه نه بعد موږ سره چې یو فنکشن دی لیفت اوس په لیفت فنکشن باندې په د سترنګ کې د پلس په لیفت سایډ چې کوم سترنګ دی کوم ټیکس دی یا کوم فیګر دی ای دغه را وښکو د پاره موږ لیفت استعمالو نو دا چې 32 دی کنه دا ممکن دی چې دا ملټی ډیجیټ شي مطلب چې یو ډیجیټ دی او که ملټی ډیجیټ دی ځکه انټرسټډ یم چې زه دا ویډیو را وباسم ای دغه لپاره به زه فنکشن استعمال کوم لیفت په لیفت کې به څه شی ورکم دا ټیکس په ورکم کاما ای دغه نه بعد مو سره دا لوکیشن د کوم ځای نه بعد نو دلته موږ سره ضروري نه چې هر وخت به دا پلس په ترډ لوکیشن وي نو دلته به زه څه وکړم دا به زه ډاینامیک کوم په فایند فنکشن سره په فایند فنکشن کې به زه څه ورکم پلس ای پلس نه بعد دغه لوکیشن به ورکم فار ایگزامپل ای دغه لوکیشن مو ور کړلو د سترنګ کې به دا لوکیشن کلکولیټ کی اوس که تاسو خیال وکړو دلته دا پلس ترډ لوکیشن وخی نو زه خو ترډ پکې نه راوستل غواړم زه صرف د ویلیو راوستل غواړم نو دلته به زه پلس مطلب د 3 نه بلکې دا اولنی دوه ویلیو چې دي دلته به زه څه وکړم ماینس 1 ماینس 1 دا مطلب دی چې مو سره د دغه ټیکس د پلس په نیگیټیو سایډ باندې په لیف سایډ باندې پلس اگنور کا د نوري ویلیو راواله انټر مکړل تاسو کته شو دلته مو سره څه راوستو 32 یې راوستو اوس یو بل فارموله موږ سره یوز کیږي دلته چې دا به موږ ګورو دا څه شي موږ سره میډ نو په میډ فارموله باندې موږ څه کړای شو په میډ باندې د دښټرینګ میډ موږ معلوماله شو او د میډ نه ان ورډ شو کوم ټیکس یا موږ راوخکای شو ا دغه لپاره به چې شی استعمال کوم میډ په میډ کې موږ سره ټیکس ته فار ایگزامپل د کوم ټیکس د دغه ټیکس
دغه نه بعد کاما د کوم لوکیشن نه ته غواړي چې تاسو سره دا ټیکس کې مید لوکیشن بورده ته په خپل باندې مین ویلی وخه یغه لپاره زه چې استعمالم فایند فنکشن استعمالم په فایند فنکشن کې زه لیټ کنسیډر کوم دا پلس چې دا مید لوکیشن دی او دا پوزیشن شي کې دا په دغه ټیکس کې دی نو دلته زه په کې پلس نه د پلس نه بعد چې کوم ټیکس تیار اوستل غواړم نو دلته بچ شو کوم پلس 1 بور سره ولیکم انټر مکړلو او دا به زه کمپلیټ کوم ځکه چې یو دا چې کوم دویم ارګومنټ دی لیست دا به هم پکې ولګالو انټر مکړلو خدلته موږ سره اوس دا ډیجټ د څو نمبر پورې ممکن دی چې راشي فار ایگزامپل پلس باندې خو به موږ سره دا پلس اگنور کی پلس 1 باندې زه غواړم چې دلته مو سره چې شي پلس 1 کاما مطلب دا پلس نه بعد دا به څو ډیجټ وي لیټس چې زه کنسیډر کوم چې دا به 5 ډیجټ ایز فیل په دغه کیس کې موږ سره 1 ډیجټ دی خو دا 5 ډیجټ پورې به دا پلس نه بعد دا سترنګ راوستای شي انټر مکړلو دلته تاسو کته شو مو سره چې راوستو پلس یې راوستو میگزیمم موږ اپریشن واشولو اوس مطلب دا صرف کنکټینیټ کې دل دی او دا اوس کې دل دی راځي چې دا اپریشن اوس ګوره دلته زه چې کوم دلته زه سم فرموله اپلای کوم سم کې زه چې ورکم زه دا دواړه مطلب دا فرموله ورکم او دا فرموله ورکم یا مثال په تور باندې دلته زه چې کوم ایکول کې ما دا ویلیو ورکړه پلس ور سره مت شیر کړه دا ویلیو ورکړه انټر مکړه دلته تاسو کته شو 33 ته راغلو نو ایت مین چې مونږ دا په هر سیل کې چې کله دا سی ویلیو راشي دا به سره اول سم کو یغ نه بعد به انورډ به مونږ سره دا سم کوو اول به په سیل کې د نن اپریشن په د سپیسیفیک سیل کې د نن اپریشن بکیږي نو په د سیل کې د نن ایمونګ سره یو سپیسیفیک اپریشن د پوره مونږ شي کړای شو د دې لپاره سمپلیفای مونږ دا دوی فرمولی د استعمالاله شو د خپل تر باندې مونږ راوخکای شو دلته به زرا شم دلته به زت شو کوم او ضروری نه ګوره که په دغه کیس کې مونږ وسو هر ځل به مونږ سره دا نمبر سترنګ نه وي دا نمبر هم ممکن دی نو دلته به زه اول اف فرموله یوز کوم په اف کې د ننه به زه کنډیشن چې شویر کوم چې اول دا نمبر چک کا چې دا نمبر ایمو سره څه شی دی که فار ایگزامپل دا نمبر وي نو بیا څه وکه اون دا نمبر راواله ځکه چې دا دمره اوږده اپریشن خو زه په نمبر باندې اسې نشم کړی که دلته نمبر وو نو نمبر راواله که نمبر نه وي نو دا دوی فرموله لفټ او مډ والا فرموله په یوز کا اسره په خپل کې سم کوغه نه باید راواله فار ایگزامپل دلته مو چې وګړو اول مې یوز کړه لفټ فرموله لفټ کې بزت شی ورکم زبه دا سترنګ ورکم اې دغه نه باید بزت شی ورکم دا لوکیشن د پوره بز فایند فرموله ورکم په فایند کې بز چې شی فایند کم پلس اې پلس نه باید بزت شی وکم دا سترنګ به ورکم اې د سترنګ نه باید بدلته ولي کم پلس 1 زکه چې زه دغه چې پسې مطلب دغه نه ماینس 1 بز دا کم زکه چې دغه نه مخ کې د پلس نه مخ کې سترنګ راوستل غواړم په دغه باندې به مو سره د لیف د پلس په لیف سایډ باندې ویلی راشي بیا به زه چې وکم پلس بیا به زه میډ فارموله یوز کوم په میډ فارموله کې به زه دا ټیکس ورکم ټیکس کې مکه شیر کړو دا ټیکس مې ورکړلو اوس په دغه سټیس کې مونږ کوم ځای نه مخکې مطلب دا ویلی راوستل غواړو میډ پوزیشن مونږ کوم یو میډ پوزیشن به مونږ ډاینامیکو د فایند فنکشن په ترو باندې په فایند کې به زه چې ګورم زه به ګورم د پلس اپریټر اې دغه نه بعد د پلس اپریټر به کوم ځای کې ګورم په دغه سټرینګ کې به ګورم کله چې ورته په دغه سټرینګ کې ملاو شي اې دغه نه بعد بزت شی وکم دا پلس اګنور کې دغه نه انورډ شو کوم لوکیشن دی اره واخنه نو زکه دلته مو پلس 1 ولي کلو او څومره ډیجټ پورې لاړ شه دا 5 ډیجټ پورې لاړ شه دلته مو انټر کړلو دا بزت شی کوم انټر به کوم چې انټر مکړو تاسو کته شو دلته چې را وستو 33 او بالکل 32 پلس 1 د موږ سره چی برابر دی 33 اپریشن سیمپل شولو زبدا کمپلیټ چې کومه فارموله ده اې دغه کاپی کې دوه پر دلته بچ شی کوم دلته به ولګم دا سنگل کوټ زکه چې زه دا کاپی کوم زه به دا فارموله کاپی کوم دا ځنه کاپی مکړه لا کنټرول سی دلته به کلیک وکم دلته به چیو کوم کنټرول پلس باندې مو دلته پلس مطلب دا چې دا د نیکست چې کوم مونږ سره سیل روسی دا د پوره مونږه فارموله یوز کا نو ا نیکست سیل مونږ سره چه شه چې دا ایو نو ای مونږ سره اف ته زه به دلته ریفرنس صرف چینج کوم د اینه به چه کوم دا به زه اف کوم چې په کوم کوم ځای کې مونږ سره ای راغله اب ریپلیس کوم په چې شی باندې په اف باندې دلته مو سره اف شولو دلته به چه کوم دا به زه چینج کوم دا به اف کړلو دلته مونږ سره چه شولو دا به اف کړلو دلته بچ شکن دامم اف کړلو اوس دا دوا ویلیو مطلب د دغه دوو سیلو مارس کوم دي 33 او 33 نه چی راستي 66 نو دلته بزو 66 راستي کنه انټر مکړلو خ دلته دا فارموله کې په سٹارټ کې مونږ شه لګاله مو دا ډیش لګاله دا مخ ختم کړو انټر مکړلو دلته تاسو کته شو مو سره چی راولو دلته مو سره ریزلت راولو 66 او 66 بالکل برابر دی مونږ سره د 33 پلس 33 اوس دلته که فار ایگزامپل دا ویلیو مونږ وګسو دا کلکولیټ نشول دا ځکه که ګوري دا ځکه خو نه کلکولیټ دي خو دلته په دا کمپلیکس کلکولیشن باندې دلته دا مونږ سره فایند شول
زبد شیو کوم دا نیکسټ کوم سیل د دغه ولا ډیټا بم دلته راوالم نو دغه پر بز دلته پلس اپریټر ولیکم او دلته به دا کوم ریفرنس ته دا بز کاپی کوم دلته به مو سره دا شیشي دا ډیټا په کوم سیل کې دا په جی کې نو دا بز جی کوم چې په کوم ځای کې مې مو سره ای راغله په دا لاست اف سټیټمنټ کې دا بز ریپلیس کوم په جی سره دلته مو شیو کړو دا مم په جی ریپلیس کړلو دلته مچ شیو کړو دا مم په جی ریپلیس کړلو دلته مچ شیو کړو دا مم په جی ریپلیس کړو په دا از نمبر کې دا مم په شیو کوم په جی باندې بی ریپلیس کوم کمپلیټ فارمولا موږ سره اپلیکیبل شو یوز شو ولا دلته بز شو کنا بز انټر کوم چې انټر مکړم دلته تاسو کتای شو ای موږ سره 33 جمع 33 جمع 33 نه چیروسی نه نن مې روسی کنه دلته تاسو کتای شو نه نن مې شولو فور ایگزامپل دا مو دا نیکس سیل را وړاله په نیکس سیل کې تاسو کتای شو 33 او 33 دا مل موږ په زور 33 کړلې نو دا نه چی راغلو ای دا نه نن مې روسی فور ایگزامپل زه دا مارکس اپډیټ کوم دا مچ کړل دا مې 35 کړل انټر مکړل دلته تاسو کتای شو مو سره کلکولیټ شو ولا دلته دا مارز چې کوم دا مو 40 کړل انټر مکړلو دلته مو سره کلکولیټ اوس ګوره که خیال وکړو دا مو سره د 75 نه برابر ک دلته مو د ویلیو ته په نظر باندې وکسو دا مو سره د 108 نو دلته تاسو سره نارمل ویلیو ډایرکټ کلکولیشن کی یوز کی او چې کله تاسو سره یو سترنګ راشي نو په سترنګ باندې د اپریشن اپلای کی ای دا ځنه بز دا ډریګ اند ډراپ کم چی پوری دلته مو فور ایگزامپل ډبل کوټس وکړلو اوس دلته کوم وکسو 31 مون یو سټوډنټ فیل ویزه دا پاس کوم نو دلته مچ ولاګلو پلس 2 انټر مکړلو دلته کا خیال وکي دلته مو سره غلط ریزلټ را درومي دلته دا مو هایلایټ کړلو فور ایگزامپل دا ځنه زه شي کنده هایلایټ کوم لګ مغاټ کړلو دلته که تاسو خیال وکړو مو سره ریزلټ غلط شولو څه غلط شولو ځکه چې دا دوای کنسیډر نه کړل او دلته که موږ وکړو موږ سره ریزلټ کنسیډر کړی دی ګوره زه دا زیاته هم دا مې چیک کړو دا مې 50 کړلو انټر مې کړلو دلته صرف د سنگل ویلیو راخلی په دغه سم کې او دلته که موږ وکړو موږ سره اکچوال ریزلټ راسي دا سه که زه دا اپډیټ کوم فور ایگزامپل دلته مو چې وکړلو ای دغه سره مو ولاګالو 5 مور سره لیټ ولاګلو انټر مکړلو دلته تاسو کتای شو صرف دا سنگل ویلیو په نارمل کلکولیشن کې راوسته په کمپلیکس کلکولیشن کې موږ سره د دوه دوړو چې راوستو خدلته دا ویلیو موږ سره کم را فیل ده دا سره موږ چې ولاګلو پلس 5 فور ایگزامپل دغه موږ ګریسمار کې اکسترا 5 مارس ورکړل دلته تاسو کتای شو موږ سره اکچوال ریزلټ راغلو دلته موږ سره ریزلټ غلط شولو دا سه کمی سوال په تور باندې زه دا وکسم دغه موږ 5 ورکړلو لیټس دغه موږ چې دغه موږ 6 یا 5 یا 6 ورکړلو چې کومه ویلیو موږ سره جمع کوي صرف تاسو ته ائیډیا کلیر کی دوه پر دل نمسې ون وکړو انټر مکړلو دلته تاسو کتای شو مو سره ریزلټ 0 راغلو او دلته چې موږ د کمپلیکس کلکولیشن کوم د فاینډ د لیفټ د میټ په ترو باندې از نمبر په ترو باندې وکړلو دلته موږ سره بالکل اکچوال ریزلټ راځي نو امید دی چې تاسو ته به د کمپلیکس کلکولیشن چې کله موږ سره راوشي او دا مطلب په نارمل اپریشن په سم سره نه کیږي نو دا نه موږ ریزلټ راوخکول لپاره بیا جوګاړ استعمالو په باندې موږ چې کوم د ریزلټ راوباسو نو کمبینیشن اف از نمبر اده نه علاوه فاینډ میډ لیفټ دغه په ترو باندې موږ چې وکړلو د خپل ریزلټ چې کوم دا موږ ریټریو کړو نو هاپفولي چې اوس پتاسو ته کلیئر وي.